बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। یو سلام ناستو ملګرو ته، یو سلام د چینل لیدونکو ته. په دې هیله چې ټول بخښئ. غزل باندې شروع کوم چې اوس دې نه راځي څوک نه غواړم مننه، اوس دې نه راځي څوک نه غواړم مننه، زه مړ شوی یم په خپل ځان کې دننه. اوس دې نه راځي څوک نه غواړم مننه، زه مړ شوی یم په خپل ځان کې دننه. دا خو مینې بدنام کړي یو صاحبه، ګنې لمونځ کېږي زمونږ په دننه. دا خو وکړې مونږ دواړو نه پوښتنه. ما د زړه که زړه زما ازار اخیستی، خدای دې وکړې مونږ دواړو نه پوښتنه. که پیسې او لالی دواړه لاس ته راغلل، سپي رقیب نه به یې راوله مېرمنه. که پیسې او لالی دواړه لاس ته راغلل، سپي رقیب نه به یې راولم مېرمنه. یا د صبر مې وې چېرته یې تباه شم، جدایۍ دې رانه وویسته سرمنه. یا د صبر مې وې چېرته یې تباه شم، جدایۍ دې رانه وویسته سرمنه. چې مینه نه یې نیغه نیغه ګرځه، جنۍ خدای در باندې کړې پیرزوینه. چې مینه نه یې نیغه نیغه ګرځه، جنۍ خدای در باندې کړې پیرزوینه. د 24 شاوخوا یم ازله، او ډاکټره د پوره 21 کلنه. یو قدم مخکې او دوه شاته لاړې، در باندې مړ څوک و او چاته لاړې. یو قدم مخکې او دوه شاته لاړې، در باندې مړ څوک و او چاته لاړې. چې مې جانان نه وې له ما سره وې، چې مې جانان کړلې هوا ته لاړې. چې مې جانان نه وې له ما سره وې، چې مې جانان کړلې هوا ته لاړې. په شاعرۍ مې د مولې جنۍ ساوه دې وکړله ملا ته لاړې. په شاعرۍ مې د مولې جنۍ ساوه دې وکړله ملا ته لاړې. زما خبره دې وانه اورېدله، مړه ته بیا خپلې دنیا ته لاړې. زما خبره دې وانه اورېدله، مړه ته بیا خپلې دنیا ته لاړې. د سپي رقیب په خوله دې پرېښودمه، جومات نه تېر شوې کلیسا ته لاړې. د سپي رقیب په خوله دې پرېښودمه، جومات نه تېر شوې کلیسا ته لاړې. ما خو ټایم پاس کولو یا ځله، خو تا د ځان کړم ته مې سا ته لاړې. ژوند د فلم غوندې نه دی چې به تېر شي، نه جانان د سړي زوی دی چې به هېر شي. ژوند د فلم غوندې نه دی چې به تېر شي، نه جانان د سړي زوی دی چې به هېر شي. چې کوم ښکلی خوښ کو 12 یاران وي، چې تر څو موږ ته رسېږي نو ګنډېر شي. چې کوم ښکلی خوښ کو 12 یاران وي، چې تر څو موږ ته رسېږي نو ګنډېر شي. پیسې وګټه یاران به خدای پیدا کړي، د حساب به نه وي دومره به راډېر شي. پیسې وګټه یاران به خدای پیدا کړي، د حساب به نه وي دومره به راډېر شي. یا ځله د لګان ورته ښکارېږو، بس چې چېرته غم مې موږ نه به چاپېر شي. ما غوندې سړي ورته بغارې ووهلې، ژوند را باندې شپږ رقمه لارې ووهلې. ما غوندې سړي ورته بغارې ووهلې، ژوند را باندې شپږ رقمه لارې ووهلې. نو ضرورت د بیا راتګ او بېرته تګ، زخم کې د بیا راته نوکارې ووهلې. نو ضرورت د بیا راتګ او بېرته تګ، زخم کې د بیا راته نوکارې ووهلې. چا پسې مې دومره بدې بدې چغې وکړې، لاړو مې د وینو غوندې دارې ووهلې. چا پسې مې دومره بدې بدې چغې وکړې، لاړو مې د وینو غوندې دارې ووهلې. سرو لمبو ته پاتې شو جانان جانان وطن، موږ ورته له لرې نه کوکارې ووهلې. سرو لمبو ته پاتې شو جانان جانان وطن، موږ ورته د لرې نه کوکارې ووهلې. یا ځله وا ځله تا ته ویم لوپره، بس که نن دې څو پیالې مردارې ووهلې. څوک یې پاچا که او چا وبیلله، عشق یې ولوبه وما وبیلله. څوک یې پاچا که او چا وبیلله، عشق یې ولوبه وما وبیلله. یعنې زما او ستا کیسه ختمه شوه، یعنې موږ دواړو دنیا وبیلله. یعنې زما او ستا کیسه ختمه شوه، یعنې موږ دواړو دنیا وبیلله. چې د رقیب سره جانان وخندل، ما ورته ښه په خندا وبیلله. چې د رقیب سره جانان وخندل، ما ورله ښه په خندا وبیلله. د پښتنو منځ کې دې مینه وکړه، ازله بلکل چې تا وبیلله. ساه ستوني کې ساره غوندې ښکاري، دا وطن راته بې پلاره غوندې ښکاري. ساه ستوني کې ساره غوندې ښکاري، دا وطن راته بې پلاره غوندې ښکاري. تقدس پکې د علم پاتې نه دی، زندګي راته مرداره غوندې ښکاري. تقدس پکې د علم پاتې نه دی، زندګي راته مرداره غوندې ښکاري. د جانان په ځای کتاب باندې مینه، دا جلۍ راته هوښیاره غوندې ښکاري. د جانان په ځای کتاب باندې مینه،
دا جلی راته هوښیاره غوندې ښکاري خودکشي به رانه کېږي که دا حال وي ما ته دغه یوه لاره غوندې ښکاري خودکشي به رانه کېږي که دا حال وي ما ته دغه یوه لاره غوندې ښکاري ما د روغ افغانستان هیله لرله اوس مې دا هیله بیماره غوندې ښکاري ما د روغ افغانستان هیله لرله اوس مې دا هیله بیماره غوندې ښکاري چې کوم کس مې شاعري او ریاضله هغه کس راته بېیاره غوندې ښکاري چې کوم کس مې شاعري او ریاضله هغه کس راته بېیاره غوندې ښکاري یو بل غزل به ووایم یو درد لرم نری نری خوږېږمه ملنګه تر اوسه بې وفا پسې ځورېږمه یو درد لرم نری نری خوږېږمه ملنګه تر اوسه بې وفا پسې ځورېږمه ملنګه دا چا راته خیرې وکړې رضا جنۍ په شا شوه لاسونه یې دانه دانه تویېږمه ملنګه دا چا راته خیرې وکړې رضا جنۍ په شا شوه لاسونه یې دانه دانه تویېږمه ملنګه زه اوس هم د مړ سترګې د تاثیر لاندې راځمه زه اوس هم هغه سترګو ته لړزېږمه ملنګه زه اوس هم د مړ سترګې تاثیر لاندې راځمه زه اوس هم هغه سترګو ته لړزېږمه ملنګه ته زه الله دې مل شه زه جګېږمه ملنګه اول نه دی زه هر ماښام غورځېږمه ملنګه ته زه الله دې مل شه زه جګېږمه ملنګه اول نه دی زه هر ماښام غورځېږمه ملنګه نه مې شرابونو میکدو غمونه کم کړل او نه په جوماتونو کې ښه کېږمه ملنګه نه مې شرابونو میکدو غمونه کم کړل او نه په جوماتونو کې ښه کېږمه ملنګه دا ما ته خو سجده کې هم نری نری یادېږي ته څه وایې چې زه به ور یادېږمه ملنګه دا ما ته خو سجده کې هم نری نری یادېږي ته څه وایې چې زه به ور یادېږمه ملنګه والله ځان راته بد ښکاري په دومره لویه ګیره یو نیم وخت کې اوس هم پسې ژړېږمه ملنګه والله ځان راته بد ښکاري په دومره لویه ګیره یو نیم وخت کې اوس هم پسې ژړېږمه ملنګه اوف ورکه د ډاکټره شي ځواني مې پرې تباه کړه سپېرې خاورې شماره خوا آبادېږمه ملنګه اخر کې به دغه دوه یا ورلما بوزه یا کور راولی مور مې یادېږي ماله مور راولی یا ورلما بوزه یا کور راولی مور مې یادېږي ماله مور راولی د زورورو خار کې غلی ګرځم ورور مې خبر کوي زما ورور راولی د زورورو خار کې غلی ګرځم ورور مې خبر کوي زما ورور راولی لالي ته ووایې ازل دې غواړي که نه راتلو به یې په زور راولی فرشته نه ده پیری نه ده انسان دی یو سړی دی لکه خدای را باندې ګران دی فرشته نه ده پیری نه ده انسان دی یو سړی دی لکه خدای را باندې ګران دی د دنیا په مخ دا درې څیزه خواږه دي یو وطن دی بله مور دی بل جانان د دنیا په مخ دا درې څیزه خواږه دي یو وطن دی بله مور د بل جانان دی دې جنۍ چې دغه لور پکې نیولې یو هلک د دغه غېږې په ارمان دی دی جلی چې دغه لور پکې نیولې یو هلک د دغه غېږې په ارمان دی هره ژمنه د په لاره کې پرته ده هر باور مې د مرۍ نه اویزان دی هر ژمنه د په لاره کې پرته ده هر باور مې د مرۍ نه اویزان دی محبت د کتابونو خرڅول دي مطلب ګټه پکې نشته دی تاوان دی محبت د کتابونو خرڅول دي مطلب ګټه پکې نشته دی تاوان دی ستا ازل به کنګالیږي په یارانو او که خان دی په یارانو باندې خان دی اخر کې دو بیت ویم چې شراب کباب خلک یو ډېر په عذاب خلک یو شراب کباب خلک یو ډېر په عذاب خلک یو موږ سره څه لګرځې چې موږ خراب خلک یو ډېره مننه ازل صاحب دغه دوه بیتونه تا ته به ډالۍ وي چې کلی کې د بنګو بازار ګرم دی ښار کې د لونګو بازار ګرم دی سپین د نور ځانونه لمر ته ونیسي اوس د غنمرنګو بازار ګرم دی